انجو نامی ڈی این ای جنای کما چې پاکستان ته راغښتیدلې ده د دې عمر 35 سال ده او د دې واده د اروند سره په دلی کې په 2007 کې شوه ده او د دې دوه بچي هم دي د های سکول پورې تعلیم کړې ده او په پرایویټ کمپنی کې جاب کاو خلک کوئی چې د دلی د کم چې د انډیا کیپیټل ده او خلک کوئی چې د راجستان ده کسی نه تاسو خبر شوی چې د انډیا نه اپر دیر بالا ته چې کوم ده د نصر الله خلا د فیسبوک په ذریعہ باندې غیډ وانه فرندشپ شو ال تکي راغلی ده د خاون اروند زی ټی وی ته د انډیا سم معلومات او انټرویو ورکړي ده اغز تاسو را د انجو خاون اروین مطابق چې دی واده په 2007 کې شوی او د دې دوه بچی دي انجو د کور نه په 20 جولای 2023 باندې وتلی ده او هغه خپل خاون سره چې کوم خبرې شوی هغه ته وینا کړی ده چې زه جیپور ته د خپل ملګرو خاله زما خو دغه نه بعد په سوشل میډیا باندې او په الکترونیک میډیا باندې دا خبر رالی چې انجو نامی جنۍ پاکستان ته راغلې ده د انډیا نه او نصرالله نامی د کوم چې د دیر افر سره تعلق ساتي دغه خواته راغلی ده دغه نه بعد چې کوم انویسټیګیشن وشو نو دی جنۍ په مئی 2023 کې ویزټ ویزا د پاکستان جوړه کړې وه تاسو یادې کوم چې سیما د پاکستان نه څه وخت کې هغه تختلې او هغه ډېرې زیاتې چرچې وي انډیا والا په دې خبره باندې انتهایی ډېر زیات خوشاله وو چې هغه صفا کیس نه دی مختلف قسم شکوک او شبهات دي په هغه باندې شور باندې اوس هم څوک نه ځکه چې د هغې جنۍ کانفیډنټ لیول ته وګوري کیمرې ته داسې نیغه راغه کېږي ته چې مکمل سکریپټډ شیز دی په الیګل طریقه باندې تلې ده خو دلته کې چې کومه دا جنۍ انجو راغلې ده دا خو په لیګل طریقه باندې پاکستان ته راغلې ده هلته خو انډیا میډیا ډېر زیاتې غټ غوبل راغستې چې مطلب د پاکستان نه جنۍ راغلې ده او بچي ورسره اوستې دي او اوس دا هنده وشوه هغه الریډي هنده او د هغې باره کې ما ویډیو کړې ده هغه بالکل صفا خبره په دغه کې څه شک نشته اوس په موجوده وخت کې انجو نامې جنۍ چې کومه راغلې ده نو هغه کیمرې ته بالکل مخامخ کېدل نه غواړي او بل دا چې زمونږ د پښتو معاشره ده نو مطلب پښتانه دا کار نه کوي چې یاره کیمرې ته مخامخ شي دا خو صرف او صرف د انجو نامی جنۍ کیس مخې ته راغلی داسې دنیا هندوي دي چې هغه د پاکستانو الګانو سره د هغې فیسبوک باندې دوستي ده خو هغې ته لار نه جوړېږي چې په کومه طریقه باندې دغه شانت کې راشي او دا اوس دا ښه کار دی بد کار دی دا ځانلی یو ټاپک دی پاتې شوه د مسلمان او د هندو لږ خبره دا ډېره زیاته امپاسبل خبره وه هغه ما بیا هم ویلي دي چې سیما چې کوم دی دا مسلمان نه و دا هندو په هغه باندې ما د پروف سره ویډیو کړی هغه تاسو کتلی شئ په دې پیج کې خو انډیا ته په دې باندې ډېر زیات غټ یو موتوړ جواب میلاو شوی دی چې د هغې د کیپیټل نه د انډیا د کیپیټل دلی نه پاکستان ته جنۍ راځي او هغه خیبر پختونخوا ته ټول نه غټ یو سوال دا دی چې آیا دا به واپس دیو ایکسچینج دیو کیږي مطلب سیما به واپس را بللې کیږي او دا انجو نامی جنۍ به واپس انډیا ته لیږلې کیږي دې باره کې یو غټ کوشچن دی خو خبر دا ده فردر انویسټیګیشن لاندې شوی موجوده وخت مطابق چې کم انفارمیشن دا په ویزټ او په لیګل طریقه باندې پاکستان ته راغلی وه سیما چې کومه تللې وه هغه په الیګل طریقه باندې تللې وه انډیا ته دا په هغې باندې غټ یو سوال اوچت شوی چې انډیا ته څنګه دا خو ډېر په اسانه طریقه باندې انډیا ته خلک دننه ورتلی شي خو پاکستان ته دا په لیګل طریقه باندې راغلې ده اوس فردر انویسټیګیشن د پولیسو مطابق روان دی چې انویسټیګیشن نه بعد که چېرته دې خبرې پته ولګي چې هغه واقعي دغه جنۍ د نصرالله سره دوستي او په دغې سره د واده کول لپاره یا مطلب دغه سره خپل باقایا ژوند تېرول لپاره راغلې ده نو دې نه بعد بیا اخوا به فیصله په دغه نصرالله په کور باندې کیږي چې یاره هغې دا جنۍ ایکسپټ کوي که نه ایکسپټ کوي د موجوده وخت مطابق دغه انفارمیشن چې ما ستاسو سره شریک کړي خپل رایې راسره کمنټ کې شامل کړي انشاءالله ملاویږي یو نوی ویډیو کې د الله په امان.